بسم الله الرحمن الرحیم. د رازدار آفیشل پښتو شاعرۍ د چینل نه زه فضل سبحان ټولو ملګرو ته د امن، مینې او بختور نصیب دعا کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو، دا یو تعارفي ویډیو زه د هغه ملګرو په خدمت کې پیش کوم څوک چې په اول ځل د رازدار آفیشل دا چینل ګوري. ګرانو ملګرو، انسان چې د کوم ماحول، حالاتو او خیالاتو نه تیروزي، د هغې یو عکس د هغه په اقوالو او افعالو کې بهر راوځي. کم خیالات او واقعات چې په یو منطقي شکل کې مخې ته راشي، نو هغه د ساينس نوم اختیار کی، او کم حالات او د هغې اثر چې په غیر منطقي رنګ کې د شعور په لیکه اظهار عمومي، نو هغې ته ادب وایي. بیا د وخت تیریدو سره سره د ادب دې چنار نورې څانګې سپړدې دي، او د هیئت او معنو په لحاظ سره د ادب ډېر قسمونه په وجود کې راغلي دي چې د هغې احاطه په دې مختصر ویډیو کې ګرانه ده. خو دومره به ووایم چې د ادب سرچینه شعر دی، چې دا په هر زمانه کې د ټولو نه خوږ غږ او د ټولو نه د ښایسته احساس محبت ترجمان دی. او همدا وجه ده چې د شعر خط و خال د ادب د نورو صنفونو نه زیات رنګین دی. مونږ دا ویلی شو چې شعر د ادب د ټولو نه سنبال کړی صنف دی. په خپل ځاني ما د شعور د ابتدایي دور نه د شعر سره شغف ساتلی دی. شعر می اوریدلی هم دی او لیکلی هم. زما په خیال شعر د نیستۍ اسویلی نه دی، بلکې د هستۍ کریکه ده. شعر یو داسې تاثیر دی چې د بې قدرو په لاس کې د زهرو جام شي، او د مستو په لاس کې مې دوام آب حیات. شعر په خپل رنګ کې د ګل څانګه ده، د باتورانو د تورې شرنګ او د زغرو کړنګ دی. دا د فطرت صدا او د قدرت د کرشمو معجزاتي اظهار دی. زما د شعر تصور ډېر ذاتي غوندې دی. نه خو ما د دې نه د شهرت کار اخیستی دی او نه د تبلیغ، بلکې ما همیشه دا د احساس لیونتوب لا جواز ګرځولی دی. شعر زما دپاره د صحرا د سفر خلاصه ده، د اوارګۍ دلیل او د زړه سواندۍ ثبوت. زه په هغه وخت هم په شعر ماینم او د تاثیر قایلم چې کله ژوند په هر رنګ کې په خپله شعر، او اوس هم د شعر نه شعور اخلم کله چې زما ژوند د عمر په لحاظ د نثر په حدونو کې داخل شوی دی. ګرانو ملګرو، اوس زه د خپل کلام یو څو ټوکړې ستاسو په مخ کې ږدم. اول د یو څو غزلونو د نمونې شعرونه وړاندې کوم. د اول غزل نه یو دوه شعرونه دا دي: په سر د دار یمه په بام نه یم، په سر د دار یمه په بام نه یم، زه بې خبره په انجام نه یم، او زړګیه بس دی زولنۍ شلومه، زړګیه بس دی زولنۍ شلومه، د خواهشاتو د غلام نه یم. دا یو بل غزل دی، د هغې یو دوه شعرونه وړاندې کومه. چې سود او زیان مو په رښتیا تللي، چې سود او زیان مو په رښتیا تللي، مونږ خو ګټلي زړونه بیا بایللي، او دا یو زړګی له تا نه زار شه اشنا، دا یو زړګی له تا نه زار شه اشنا، خو په کنډر ګلونه چا کرلي، او زمون ځواني لکه زړې جامې وي، زمون ځواني لکه زړې جامې وي، بیا بیا شلیدلی مونږ بیا ګنډلی. دا بل غزل نه یو دوه شعرونه ستاسو په خدمت کې پیش کوم. د خیال په سمندر کې مې موجونه وړي راوړي، د خیال په سمندر کې مې موجونه وړي راوړي، یادونه مې د سترګو نه خوبونه وړي راوړي،
او نن بیا د وفا اوښکې د اخلاص په مخ بهیږي. نن بیا د وفا اوښکې د اخلاص په مخ بهیږي. وعده د بې وفا څه قیامتونه وړي راوړي. دا یو قطعه ستاسو په خدمت کې پیش کوم. اول مې زړه بیا د زړه خوږ لټوو. اول مې زړه بیا د زړه خوږ لټوو. اوس به د خوږ زړګي درمان لټومه. او ستا د موندلو په چل پوهه شم خو. ستا د موندلو په چل پوهه شم خو. اوس به په ځان پسې جهان لټومه. د قطعې نه وروستو دا د نظم یو ټوکړه ستاسو په خدمت کې پیش کوم. ډېر بېڅوکه دي دردونه، ډېر بېڅوکه دي دردونه، راشه راشه مسیحا شه. ستا دنیا ته درتلی نشم، ته زما دنیا ته راشه. دا آزاد نظم دی او د هغې یو ټوکړه ستاسو په خدمت کې پیش کوم. د کمتر اشنا په مخ کې د الفت رنگین لوزونه، سلسل زله مات کا هیر کا. کمتری ده، اشقی ده، مجبوری ده، خاموشی ده. خو د هغو دلبری کې چې غرور د کمو شان دی، د یو ګړی غفلت هم د عمرونو ستومانی ده. ګرانو ملګرو، هیله لرم چې دا کلام او مختصر تمهیدي خبرې به ستاسو خوښې شوي. زه به د دې کلام په هکله ستاسو د دریس په تمه یم. د پښتو ادب او شعري ذوق د ځلا دپاره دا چینل سبسکرایب کړئ. ښاد او خوشحاله اوسئ.